ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين عزيزانو دي وقت یو داسې باس تاسو په مخ کې شروع کوم چې دلته چې واورئ بیا کورونو ته چې لاړ شئ سوچ پرې وکړئ د دې کائنات مالک هغه د خدای ذات دی او د دغه مالک د خوشحالولو دپاره د دې مالک په حکمرانۍ کې څنګه بندگان تیر شوي دي او سسې کړي دي عزیزانو دا نن او سبا ورځ لوی تعلق چې دی هغه د ابراهیم علیه السلام سره لري ابراهیم علیہ السلام هغه انسان و چې د ده پلار نوم یو اظهر او هغه اظهر چې و هغه ډېر لوی بتپرست و ابراهیم علیه الصلات والسلام چې څه وخت کې پیدا شو د مور په غیږ کې و نری ولیدو ابراهیم علیہ السلام فرمایل چھے حاضر ربی زما رب دا دے فلما فلما فلا قال لا احب کنت سنگا فیزے فلما فلا سنور پریوتو سو وقت ابراهیم علیہ السلام فرمائل چھے دا خدای ندے کم شے چھے زوال کئی اغا خدای نکی دیش سپوگمائی اولی دا
التم دا خبر اوش الله غ ذات نه دی چې کم ذات له فنا وي الله غ ذات دی چې ټول عمر به په یو حال وي ابد الاباد د الله په تعریفونو کې ډېر دي و یو پکې دام دی چې ما لا ابتداء له ولا انتها دا الله تعریف څه دی چې هغه نه ابتدا لري او نه انتها لري علماء منطقيين وایي چې الله قدیم دی قدیم دا معنا ده چې هغې د پاره صحت نه وي قدیم معنی پخوانی اوس کله پخوانی ابراهیم علیه الصلات والسلام فرمایل چې الله هغه ذات دی چې هغه زوال نه لري په دغه انداز باندې دی لوی شو پلار ته ډېر مشکلات پیدا شو چې دا زما زوی په کومه لار روان دی یو ورځ ورته وایي إذ قال إبراهيم لأبيه آزرا أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين اي بلارا تبطان تخذيبه بط تخذيبه إني أراك وقومك في ضلال مبين زتا استا قوم پيولو يا گمراهي کے گورم بلار تو عزیزانو پلار ورتوی چی زبدی سنسار کم مرد دی کم ابراہیم علیہ السلام ورکو فرمائل چی ساستغفر لکا ربی لارا تچ ما سرار سکے خوزب اتا دا پارا دا خدای نا بخنا غوارا تچ ار سکے و زب تا دا پارا دا خدای نا بخنا ہوا لار ورطوی اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک کہ من نشور جمکوم دی دے ورطوی ساستغفر لک ربی انہو کان بی حفیہ زما رب ما ډېر مهربان دی پلاره زه به تا دپاره د هغه نه معافي غواړم بخښنه به غواړم دا څومره لوی امتحان و د پلار او د زوی بیا به دا بوتان ابراهیم علیه السلام ته ورکړه چې دا بازار ته یوسه او خرڅې کړه خود دے متعلق دا اعلان کا چدا دس خدای دے چدا ٹول عمر ازن دوائی دا زون ور کئی نور ور کئی رزق فرا کئی بیماری لرے کئی وغیرہ
ابراہیم علیہ السلام باغ بت چویست نخپا کی میں اور پکڑے واش او تو بازار کی میں راخ کو او چگے بے والے چراشی دا ہغا بتتے چستر گیشتا پلی دل نشی کولے خپیشتا پی گرزی دل نشی کولے خلیشتا پی خبری نشی کولے غدونشتا پی اوری دل نشی کولے خلق بچوا اوری دنو ویگا دا خدای مونگا سکو چه نا پسترگو لی دل کولیشی او نا پا غبون اوری دل کولیشی ابراهیم علیہ السلام بورتوی چه دغا شیده ابراهیم علیہ السلام بورتوی چه دغا شیده نو کالی او پا سبا بی بیا دا چلو پا بل سبا بی بیا دا چلو آخر دا خلق ور تراجم شو چه بھئی دا سے خدای منتا ندے پکار چه نا پستر گولی دل کولے شی او نا پا غبون آورے دل کولے شی او نا پا خلا خبر کولے شی دا ابراہیم علیہ السلام دے شان تاو گورا او دا دا دے عقل تاو دا حق ویلو دا پارے کم لار جوڑا کرا او کمه طریقه جو ورته وی چې خدم تاسو داسې خدای نه دی افخ چې هغه نه لیدل کولی شي نه اورېدل کولی شي نه خبرې کولی شي نه یې خپې شته پې ګرځېدل کولی شي وی نه ورته وی چې دا تاسو په دغه کوټه کې درې سوه شپېته پراته دي خو دا ټول دغسې دي که نه د دې د زمانه درې سوه شپېته خدایان وي دا ټول داسې دي که نه د جهل عالم یې وګوره نو ورته وایي چې نه هغه داسې نه دي هغې هر څه کولی شي خو دا ته چې کوم بت خرڅی ده کې دا کمال نشي ابراهیم علیه الصلات وسلام ورکې وویل چه خدا والله العظیم چه دا پا دی کوٹا که دری سوش پیتا خدایان چه تاسو پراتی دی چه دام زی دی پری ندم چه دام ٹوٹ ٹوٹی کری ابراهیم علیہ السلام دے یواز او پلار او ٹول قوم او ٹول قنبا خلاف او ده یواز د الله د دین د اعلا د پاره چې سړی ملا وتړي هغه ته د ملاتړو ضرورت نه کوي هغه ته د توپ او د ټینکونو ضرورت نه هغه ته د اصلې ضرورت نه هغه ته صرف او صرف د ملا تړلو ضرورت چې یو ځل ملا وتړله بیا د الله فوج او د الله ټینکونه او د الله توپ د هغه نه ګیر چاپیري او د هغه حفاظت کوي خو چې یو الله دې ملګری شي او کیا توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بند دو عالم سے خفا میرے لیے کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے یو خدای دی مر گئی تو کائنات دی دشمنی ستا سوک سکولے نشی عزیزان
ابراهيم عليه الصلاه والسلام تدخل قوم راغ جنازه ملي لزو ننزمون قومي رزدا جشن ده ميلادا ابراهيم عليه الصلاه والسلام ورتو فرمائل چه اني سقيم زبيمار زنشم اني سقيم پوري زمون پده مبارك ملك قسم قسم خلق شد و یو ڈالا پا کدا سندا چه اغا داش نشانه کرده ده چه تاسوائل چه پیغمبران دروغ نوی نو ابراهیم علیہ السلام خو بیمار نو نو ده قوم تا ولی ہوئی چه انی سقی عزیزان مرض یو دن مرض ده او یو د بدن مرض ده چې سړی تبی نیولی تاسو اوس رښتیا وایي چې د یو پیغمبر قوم د قوم د خدای په مقابله کې بت ته خدای وایي داغا پیغمبر زڑ با جور نی کنا جوڑا با درے سوش پی تو بوتان پا کوٹا کی ایخی و اغیتا خدایان ہوئی داغا پیغمبر زڑ با سنگا جور او سب یلا خبر ادھا چی مونگا و تاسو چی سمر خلق زیاد مرتد کی گی نو مونگ خوشا لی سمر خلق زیاد خرابی گی من خوشحالی گو ذکر چه من تا اغا درد نده نصیب شده چه کم درد ده پیغمبران پڑکی من لگی آئیو خو من تا اغا درد نشه ذکر چه زمون زرد خدای کور نده چه زمون زرد خدای کور شو آئی که تا بلچا سکار ده چه بیا دن نراش لکه مولا نهرو وی با خدا کے سینہ امرا با خدا کے سینہ امرا بشگاف جان بیرون کن با خدا قسم راشد ما دا سینہ اشلوا او زنم بار رو باس او بیان زرا سوری کا او دلیل زما د زړه په نقطه کې وګور به خدا کې سینه امرا بشگاف جان بیرون کن کې درون خانه تو دیگر چیکار دارد اے الله زما زړه خو ستا کور دی نو ستا په کور کې د بچا سکار دی چې دنه نه راشي نو عزیزانو چه ده چا زرد خدای کوری اگر زرد تا بیا پتا لگی چه ده ده خدای خلاف چه سو کئی او ده ده مقابله که سو بود تا خدای وی چه ستا زرد بیا سمر بیمار معرضاو چه ابراهیم علیه صلاة و السلام قوم چلار و میلی تا دلارو تبر رواغست چه تبر رواغستو نو دری سواش که تا خدایانو دا دیکھو نو دالارو آره بوتان چیو دی ٹولو نا سرو نا پریکڑ او تبر یورو دی غاٹ بوت پوگا کیا او دې دلا
قوم چې څو وخت کې د میلی نه واپس راغې وی چې دوی چې د خدایانو سلام وکړو نو بیا به ځو چې ورننوتي دي نو ټول خدایان چې دي سر پرې کړي پراته چې سر پرې کړي پراته دي نو آریان شو تبر دې غټ بوټ پوږه پروت دا چا کړي دا چا کړي چغې سورې بد حال جوړ دا ابراهیم کړي ورشې راوی نیسه لاړ ور پسې رایې وسه چې رایې وسته وې چې دا دې ولې کړي اوس تبر غټ بوټ ته پوږه پروت دا دی ولی کری اگر تل بل فعلہو کبھی ما خود کری تبر دے چاپو گپروتے و بدنام ہوئی چو تا خود کری اگر ور تولی چھ دے چر تدا کار کولیش اس چان سر پر کولیش ابراہیم علیہ السلام ور تولی چھ دیرہ خدا سم چې خوښه ده ما سره وکړي خو یو خبره مې واوره دا غټ خدای دی او دا لاندې واړه واړه خدایان د دې غټ خدای په مخ کې دا واړه خدایان حلالېده او دغه غږ ونه کړو نو سبا چې تاسو د قیامت په ورځې خدای راونیسي او تاسو حلالۍ نو دی به څنګه غږ عزیزانو د عقل انتها ده انتها د عقل د باطل مقابله دا غي انتها ده مور براوري بچه او داسې حرکت بود ابراهيم عليه الصلاه والسلام پلا رونی وو اوی چې ته منی کېږي نه منی کېږي نه د دې خپل حرکتونو نه دا زمون خدایانو سره دې څه چلو ورته پلاره دا خدایان نه دي دا بوتان دي او بوت چې دی دا هیڅ نشي کولی دولت پیسې په دې څوک سړی کېږي نه رحمان بابا وایي چې انسانیت خو په دولت نشي رحمان انسانیت خو په دولت نشي رحمان کبوت سل دل د سروش انسان نه ده چې ابراهیم علیه السلام د شپږ میاشتو په انګار کې څه وخت کې نمرود اچولو نو جبرائیل ورته راغی چې امداد درکم نو ابراهیم علیه السلام ورته وویل چې نه وی چې ولې وی نمرود څوک دی چې ما په اور کې اچي چې څوک نه اچي هغه پوهېږه امداد یې پوهېږه چې اور ته وغورځولو اور ته څه وویلی شو یا نارو کوم بردم و سلاما خبردار چې وی نه سوځې نو عزیزانو د مقربینو امتحان چې ده هغه بذات تکلیف نه وي هغه دنیا ته ښایي چې آینده چې په تاسو هم داسې راشي نو تاسو به ما هېروئ نه نو ما تاسو ته عرض کړی وو چې انبیاءو سره الله پاک قسمه قسم امتحانات پرې راوستي دي خو د انبیاءو امتحان چې به و هغه به ابتلا وه او موږ باندې چې کوم تکلیف راشي ګوره دا سزا وي د نمرود مور چې د پاس نه وکته چې دا اور خو گلزار شو تاسې چلو
نو محل نرا کوزش وا ولا رالا نو ابراہیم علیہ السلام نے تپوس کئی چے دا تخو زما پلار اور کی او غرزو نے دا اور در باندے گلزار ولیش میں ما یو کلمہ ویلا بس دا اور را باندے گلزار شو ویل کما کلمہ دو ویلا ویل ما ویل چه لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ وی کلمه در باندې اور گلزار کو ویلے آو هغه په مغزه کې وی چې لا اله الا الله ابراهیم خلیل الله او زما پلار په ناحق دی هغه خدای نه دی خدای هغه دی چې د ابراهیم خدای دی د نمرو دی عزیزانو دا لا اله الا الله هغه چې د نمرود غوندې چې د خدایي دعوا یې کړې وه اور پیغمبران پور کے چونی اوہ تو ورنہ وطا ہوتا ابراہیم ایمان راوڑو ستا زمان مونے بدا سن کی یا زمان خد بدا سن کی نو عرض مداو علی دانو چھے دا عرش اعتقاد غواری او ایمان غواری یو بزرگ ته سړی راغی ورته ما ته داسې وظیفه وښایه چې اوبو د پاسه روان شو ویل داسې وظیفه ویلې ویل ورشه چې سیند نه ورشي سوچ موچ مه کوه او پرې ورګډې شه او زما نامه واله هغه بزرګ ورته وایي ویل خج چه ورغه چه سین لورغه و پی ورگدی شد و چه سین ولی و اخکت کوله ده پیر نامت ایره شو و یا الله بچ میکی یا الله بچ میکی یا الله و چه یا الله اکره و بود پاس روان شد خواب و بو برده دو بزرگ تا بیار آره سنگه چلو شالکا و عزیز خلارم پا بو چه ورگدی شو مستان نمرانه ایر شو چو بو گیرولم سوخ کی اللہ اللہ میں دخلے نہ ہوا تھا میں بچے دغه وقت کی ستاز رکی بل چلو زمان آمد دی رکی واوی نا وی دا خز دی واوی چی نا وی دا بچو دی واوی چی نا ایچ نو سیوا دا اللہ نا چی پر دغه وقت کی دی دریاب کی میں دا اللہ نا سیوا بل سو بچ کو لینش وی دا یاد لگا تو بو ما خلق گردی دیشی چی زرن ارد سوزی و اللہ پکی راش استاد حضر کے اللہ کا کیا لمحہ دارت بالکل خالش ہے ایس پکی نہیں سیوا دا اللہ نا آغا او بخو گردے دا سکے پا خدا میرے قسمی چھ تب او گورے چھ دا آغا روح بو پا صدرت المنتحہ باندے ناستی او دا آغا روح با پا عرش ما اللہ بانده ناس دی خوچه دا اللہ کورش زمون را دا اللہ کور ابل ارس قربانه چی تاسو کور اول پا ایمان ہوئی چه دا قربانه سرمن دا پارم سه سوچ مخشبه چه اغا ظالم نفقت دا چه صرف ظالمو بلکه اغب ازان تا خدای هم وی دا خلق و تویلی و چه تاسو سکوی ما توائی چه سواری چه در کومنو ما نلوی خدای بل سوک دی خلق مجبور دیر ورطلب دو تبع خدایم وی سجده بیم ورطا کولی کافی زمانہ دنیا پا دے قہر اختوا ابراہیم علیہ الصلات والسلام پخپل زندگی
هر هر باور سره استعمال کړه. او دا به ورته وي چې د زور خبرې مه کوه، زور صرف یو د خدای د ذات سره خوند کوي. بنده به څه وي او د هغه به زور څه وي. هغه به وایي چې د خدای ذات ظلم. ابراهیم علیه السلام به ورته وایي چې د خدای ذات چې څه وخت کې تاره ونیسي زه به بیا درته ووایم چې ته اوس ځان خلاص کړه. عزیزان چې څه وخت کې را ونیو بیا یې ځان نه خلاصېده او راویني و داسې چې نه توپي دي او نه ټینکونه دي او نه جازونه دي، یو وړوکی غوندې ماشی دی او په دې سپېږمه کې ننوته او دلته کېناست. ډغرې به والې او ځمکې سره به توپونه والو. غرق شوم تباه شوم اله وهی مې په سر سر کیړی به خلقو په لاس کې راوړې او د ده په دا سر به ټکولو چې سر به ولا ټکولو او ماشی به په ارام شو کینی بنګېدم. ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل چې اوس د خدای ذات ته یې که یو بل ذات ته چې چا ته رونی ورشه د خپل فوج تماشه دې وکړه. فوج یې ټول ماشو خوړلی و، تیاره پرې راغلې وه چې تیاره لاړه په میدان کې د زرګونو فوج دانچې ولاړې وې د هډوکو او غوښه ورپورې نه وه. واده و په لاره روان دي. ابراهیم علیه السلام ورسره بیبي ده. د هغه بادشاه قانون دا و چې کم سړي سره به ښځه وه نو هغه ته اغستا او چې خور به وه ورسره نو هغه به ته نه اغستا. اوس د پیغمبر د شان سره چې ښځه ته وایي نو ابراهیم علیه السلام خپلې بیبي ته وویل چې که تا نه یې تپوس وکړو چې د دې څه کېږي نو ته ورته زه خور یې. ولې؟ ځکه چې په اسلام کې مسلمانان سړي او ښځې اسلامي ټول وروڼه او خویندې. انما المؤمنون اخوه. نو هغه خبره دا وه چې ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې چونکه په اسلام کې ته زما خور یې، شریعت کې زما ته په حق د نکاح اغستې، نو ته ورته وایي چې زما رور دی ده. دا چې نو زما عزیزانو عرض دا وه چې دا شی صورت په ظاهر د دروغو، حقیقت خدا سے نو او عرشه چې دی هغه یو حقیقت او یو مالیت لري. امتحانو د ابراهیم علیه السلام حکم ورته وشو چې او ابراهیم اسماعیل د مور په غیږ کې دی او د بیبي نامه یې د بیبي هاجره علیه السلام، دا ښځه او دا زوی دی د شام نه بوزه او د مکې په دښتو کې پرېږده او ته تې ځه. ښځه او زوی روان کړه د شام نه راله مکې ته. مکه دغه وخت کې وادي وه د دوو غرونو منځ، کم ځای کې چې اوس آب زمزم کوه دی دغه ځای کې ښځه او بچه کینول
او دې تی روان شو. خزه ورته چرته دې سړی دا مونږ دې چرته پریو ویل چې چا راته ویلي دي هغه ته مې پرېښو یو زه درنه لاړم شام ته. بی بی حاجرې ورته وویل چا درته ویلي دي؟ ویل او چا راته ویلي دي چې اسماعیل او حاجره دلته پرېږده او ته ترې ځه. ویل ځه چې چا درته ویلي هغه پوهېږه او زمونږ بندوبست پوهېږه. ښځه وه اسماعیل تکی شو ماشوم دې لټې ټکوي نو مور یې اوبه لټوي د دې صفا مروه په دې منځ کې بی بی حاجرې اوترې اوترې منډې ووهلې. کله به په یو غونډۍ وخته اوبه به یې لټولې کله به په بله غونډۍ وخته اوبه به یې لټولې. آخر اوبه نه وې ناامیده را روانه شوه. چې را روانه شوه دلته جبرائیل علیه السلام ته حکم وشو چې ورشه د اسماعیل په دې خپو کې اوبه را وباسه. دله چې ټکولې او دې خپو کې د اوبو چینه را وخوټ کېده. چې چینه را وخوټ کېده بی بی حاجرې وویل چې الحمدلله اوبه خو پیدا شوې خو زرې شګې راټولې کړې او اوبو نه یې ګیر چاپېر واچولې چې چېرته ونه بېږي خلاصې به شي. آب زمزم زمزم ویلی شي ادرے گا ادرے گا. زمزم مانا ادرے گا. نو دی اوبو تا بی بی حاجرے ہوئے چه زمزم ادرے گئی بئے گئی ما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و فرمائل چه اللہ دی پا بی بی حاجرے رحمو کی کدی اوبو تا زمزم نوے ویلے نو دا اوبو با بیدلے وے و طول دنیا بے خروب کرے وے. خوچ اغیه ورطا زمزم ہوئی بزای والاری پاتش. ننورشی دا عربو اغا دشتی دا عربو اغا سوکرا دا عربو دا اوبو اغا نیر زبیده خوبونو پوری او بلا خبر ووری. زبیده دا بادشاہ خزاوا دا بادشاہ خزاوا خوبی اولی دا چه دا ټول دنیا ما سره بدفعلی کوي. زبیده دا خوب ګوري د بادشاہ ښځه ده چې دا ټول دنیا ما سره بدفعلی کوي. اوس تاسو ته که دا څوک ووایي چې هلکه ما خوب لیدلی چې ما سره ټوله دنیا بدفعلی کوي تاسو وایي دا خو ډېر پلید دی څه خراب خوب لیدلی داسې به ووایي که نه تاسو دا شیطان مهربان علامه ترا له زبیده وی داسې خوب مې لیدلی دی چې دا ټوله دنیا ما سره بدفعلی کوي. ورته ویل خوب دې رښتیا هم دا لیدلی دی. ویل او ویل ستا د لاسه به الله داسې کار والي چې ټوله دنیا به ترې فایده اخلي. ستا د خوب دا تعبیر دی. نو زبیدې بیا د شام نه دا نیر راوستی دی مکې ته چې هغه وخت کې د اوبو قعت و نو د شام نه نیر را روان کو او د مکی په کوسه کوسه کې ګرځولې دی او پدا دا ټاکې لګېدلې دي او اهل مکه ټول داغې کورونه اوبه راوباسي او کورونه دی نیرې زبیده اوسم شته. اتویم خوب په ظاهر یو شی او د هغې تعبیر چې دی هغه بالکل برعکس. تاسو خیال ناکړئ نو اوبه ودری دی او بی بی حاجره حیرانه ده. عزیزانو دغه وخت کې د خوراک څه بندوبست کیږي؟ په دې لاره قافلې ځي شام ته مدینې ته. داسې هغه قافلو والا وایي چې دا فقیران ناست دي دلته څه ونه څه ولا ورکوي. دای گزرے اوقات پدی اسنا کے اسماعیل علیہ السلام دا دولت دیر نسو کالو شو او مور بے پدغ زیناستا وا
او د قجرو چوپڑے جوڑا کرے وہ پتا گئے کہ با مور او زوئے دیارلس کال دلتا ہو سے حد دے دیں کیا علامہ سنا اللہ پانی پتی لی کلی دی شد ابراہیم علیہ السلام ضرب کلم ملاقات تا ہو شو شد زو خضا گورم نو دا شام نا مکی تا خو دیر مزل دے نو بوراک با ور تراوستے شو تو بوراک بسور شو بوراک مطلب دے دے ہیلیکاپٹر دیکھ بسور شو را بگے و مکہ کی دی ملاقات بے اوکا بیا بے ورتے چو دے کتا وزا نور زیاد بنی سارے کی دلتا حدو دے انتیار پلار را گے و خزا و بچے ناس کی و پلار تو وہ عزتے دی و پدا دشت کے ناس کی اس پدے یو خدای پوئے دے زان تخپل و گریوانونو کیوں گو رہی چی دا غیگ بچے دے او خزا دے تا پا میرا کی پرے دے او تا تا حکموشی چی تا تیزا ستا پڑا بستی ری حدو دا امتیان نو ابراہیم علیہ السلام پا دا سی امتیان کے اللہ کامیاب کر دے قربانی ابتدا دا آدم علیہ السلام دا زامنو نشوی ہوا او بیا اہم امتحان اللہ پاک پا ابراہیم علیہ السلام کرے اگر امتحان دا ابراہیم علیہ السلام اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بیان شی ابراہیم علیہ السلام تما خوب کے ہوئے چھ قربانیوں کا او قربانی دا سے ہو کا چھ دا زوئے دے حلال کا دے چھ سار را پاسے دا زوئے رہو وقت اس زوئے توئی چھے بچیا ماں بے گا خوب لی دلے دے او خوب دا سے دے چھے ز تا لالوم انی ارا فی المنام انی ازبحک ماں پا خوب کی ہولی دے چھے ز تا لالوم اس فنزر مازا ترا بچیا تم اگورا چستا سا خیال دے سزیتا دے دماغ رسی فکر کا او زوئے ورطا ہوئی چھے زما پلار پیغمبر دے او دے پیغمبر خوب چھے دے آغا ہم وحی وی ما سکار دے چھ زبا دا پیغمبر دا خوب متعلق سوچ کوم یا با فکر کوم نا دا پیغمبر خوب کی با سوچ نکے نا با فکر کے چھ خوب دے نو آغا وحی دا او چھ وحی دا نو ما تا بسرو چشم قبول دا زور تو وہی قال يا بت افعل ما تؤمر يا بت افعل ما تؤمر اے پلارا جسا مر در تپ خوب کے شوے دے فورا نغکاروک دا اس این دلو اختر رز داو دا سبات ہے بچی اما تا خواہ مردہ شوے چی دا زوی دے حلال کا نو تب سکے زبتا لالوما تب سکے رزا ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین
تجدنی زرد چی بیا بمومی مال رہ پلارا انشاء اللہ من الصابرین کد خدا رضا اوشی نستاد چڑے لاندے بز صبر تب مال آلے او زب صبر کوم زب صبر لار کو ڈیر زیادہ خوشحال ہے چھ معشوم بچی تا او گورا او دا پلار دا سوال دی جواباتو تا او گورا ستجدونی انشاءاللہ من السلام انشاءاللہ نو پلار تا زوئی وائی چھ تبا چکے ورتوي ستجدوني إن شاء الله من الصابرين اي پلارا كدا الله رضا وشنو زرده چه ما بدخ پلی چڑی لاندي صبر كون كه گوري تب ما لاله او زب صبر مور پیرال بی بی حاجرا ورتوی ستا خدای ستا دا زوی قربانی گفتی را بی بی حاجره ورتوی چه اے ابراهیم زرکوا تاخیر و نشی چرتا خدای بدر نه ناراض موره زور اونی و پاک جامع اور واغستے سرے والا غرکو سترگے والا تورکڑے پڑے او چارے پلار لپلاس کے ورکڑے او روانے کو مذبح پلارا زوئے پلار تپ وقت کے وئی چپلارا یو چو خبری در تکوم پاغے با عمل کرے رنبانه خبر خدا دا چه ما لالین و زما لاسون و اخته با کلک کلک و تره اصلا چه ده ساوتو پا وقت زما پا لطا تکرتاو نلگه و بیادبی بوشی نو زما قربانی با خدای قبول نکی دویم خبر دا دا چه خپل استرگی با او تره اتنا چه دا لالولو ٹیم که ستاو زما سترگی سرا مخامخ شی نو زما پا لالولو با دیرو نشی نو خدای با در نناراز شی درم حبر دادا چه زما دا مرگ نرستو زما مور تاو نوے چه اسماعیل چه ما لالولو نو دا سلک تکولے و لا سنے و حل او خرڑی دا زکا چه خزی نازد طبیعت مخلوق دے اسے نا چه او جاری او چرتا خدای تی ناراض نشی سلورم دا چه دا زما کمیس چه دے دا بمانا اوباسی او زما مور تا بیور کی چه اسماعیل وی چه ترسو جو انده اینو زما پا دی کمیس زما تسلی کوا اس یو خدای پوئی گی دا ستاسو زما دا عقل خبرانه دا یو خدای پوئی گی چه زوی پلار تا دا خبری چه وقت کی کولی چه پا دا وقت کی بده ابراهیم علیہ السلام پڑت سا تیره اس پا دی یو خدای پوئی دے او دا دی دا زور اندازہ ماو تا تا نلگی دا بم ابراهیم علیہ السلام دا یا دا دی زور اندازہ با دی اسماعیل مور تا پتاوا چالالولو لے روان کو دا دروازے تا ور پسرالا او رستو نے ور پسکتا تا زور باغی تا پتاوا مونگ تا پتا منا تا چرورا سیدر قرآن کریم وی
فلما اسلم وتله للجبين فلما اسلم اسلم اسلام وی غار اخول گردن نهادی دیت اسلام فلما اسلم وتله للجبین اور کلا چپلار او زوی دوارا د خدای حکم تا گردن نهاد ادرے دیدار اسلم آدم وتله للجبین او دے سکنا او دے دوار اخپون ہے زوی رونی ہو لکہ دے ساروی ہون دے روا چو قرآن کریم فرمائی فلما اسلم وتله للجبین پدے تندیر او غرزولو او لا سنخ پی ورطا اترل او پدے زی ورطا خپکے خو پدے مرائے ورطا چارکے او سترگی تڑلی چی چارے پی کے خوا آواز کے بسم اللہ اللہ اکبر رکا گی مرائے نغسی بیاوی بسم اللہ اللہ اکبر بیان اس چڑے تو یا چڑے دو خدای نبدی پا جہنم کی غوارم اس دیتا اندازہ ہو گئی کہ چڑے دزوی پا مرائے کے اور رکا گی اور غسینت دا بل امتحانو پا ابراہیم علیہ السلام چه زویل یعنی چه کشتی او مرای غصر شیخو بس خلاصه اوشی نه چه دادا که او لا غصی گیم نه او رکی دی اغا شفقتی ادا بچی درد ام پرکی تو بس تغفا تو بس تغفا دا خدای لاک لاک شکر و باسی چه دا امتحان خدای ختم کرده دی که دا امتحانو سم باقی وی چه تا سالک از وی علال ساس و غب غور نکو خدا پراشتے ککڑے زویدی چه سور کا کی قسم پا خدا کہہ رو پر دے پا مرے ورد چارے اور بیاد اسماعیل گنے بچے دستر گراب کے جبریل تا حکم کی ورشا گدور راوالا و دادد اخفو کے سملاو اسماعیل در نالال نے دا جنت نا گدور راغے اخفو کے واچو لے شو دی مقام کی چرتا ہے اور تقریر کی ماویلو چی دادی گدوری وخی بیا چاو پڑے کنا دا یاد لرائی بیا پاتی نیشی داری چی مرے بانی چار راخ کا مرائے غصہ شو و خرلار شو دے ابراہیم علیہ السلام شپار سنی یقین را گئے چھے اسماعیل میں علال پائی اچھا تکڑا اس ترگے پرانی سے چھے ورطاو کو گورم لگ پچھلا سے ورطاو کا تو چھے گوری گڑور اعلان دے علال پروتے اسماعیل علیہ السلام والا آن دے چھڑے تے بیا لاز کو چھے داو دے ما تو خو حکم دے زید علالو لو شوے ہو دا دے بچ والی شو بیا پی ورطوب کول چی بیا ورطوب کول نو اللہ فرمائی چی دغا وقت کی ما ورطا آواز کول وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ اللہ وی دغا وقت کی ما ورطا آواز کرو
چو ابراہیم علیہ السلام قد صدقت الرؤیا تا خپل خوب رشتینے کر و سکے گا ماں او ما خپکے گا سچ در تا خوب کی ویلی شویو آدی پورا کر ابراہیم علیہ السلام رسوس چو واقعدہ پا امتحان ہو اطلاع ہوا خدا پکی کامیاب تاسو خیال را عزیزان عرض داو دا بنیادی شہد ہے دا قربان ہے دا بیا معمول را روان دے دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معمول را روان دا گڑولے چی دیزے کی حلال شو علماء وائی چی د دې ګډوی د وخت درې حالت یا خدا چې دا ګډوره جبرئیل راوسته د جنت نه امتحان پیوش چې امتحان پیوش نو دا ګډوره واپس بیا جنت ته لاړ ځکه چې دا هغه ګډوره چې کوم د هابیل او د قابیل منځ کې مناظره شوی وه او دا حابیل گڑو اللہ چکڑے جنت تو پا جنت کی پالے لے کے دو دے امتحان دا پارا راغ ہے واپس گیا جنت تلا یو روایت دا دے یو دا دے چھے دا دے گڑوری وخی ابراہیم علیہ السلام مکی تراؤڑے او دا اوچکڑے او دیر وقت پوری بیا بی بی حاجرے او دی سر خورے زکا چی دا دی گڑوری کر کافی زمانے پوری بیا پو بیت اللہ شریف کے زورد یو دارے ہوئے یو دادے چی پا دی لارا یو قافلت لا دا بدوانو دا وقت اگا قافلے والا ہو پڑے لے علماء وائی چھے ترجیح زیادہ دے خبری تدا چھے دا وحی ہو چھے شوی یو تکے وہ دلوی اخترنا سیوا دا درے ورزی چھے دی دیتا ایام تشریق ہوائی سیور تو تشریق پا عربی کی وخی اچولتا وی وخی اچولتا تشریق وی ندید ری ورزو تا تشریق زکا وی چه پرنبای ورزی دلوی اخوان